وایي په عشق د یاره هېڅ خبر نه یم، پښتون زلمی یم در په در نه یم، او کلونه کېږي چې له تا جدا یم. مورې درځمه مسافر نه یم، زه داستانونه لیکم نه پوهېږم، لیکوال به یم خو شاعر په هېڅ نظر نه یم، او د غفلت خوب وینمه نه یې وایم. زه ننګیالی یم لایق زه د ګودر نه یم، و بنګړیوالې ترورې تا ته وایم. مین سړی د اشنغر نه یم، و بنګړیوالې ترورې تا ته وایم. مین سړی د اشنغر نه یم، زه به شالونه درته جوړ کم یاره، د زرو شال د پښتنې پېغلې په سر نه یم. ښکلي دې نه وځي د باندې چې حالات خراب دي، د عشق بلبل یم عاشق په مازدیګر نه یم، او ریحانه مینه خو څه کفر نه ده، مشر سړی یم خو مشر د لښکر نه یم. وایي فقط حقیقتونه دلیلونه راته وایي، هغه شاعره پېغله ده شعرونه راته وایي. جانانه وارخطا وارخطا ځکه ورته کېږم، لیدلي یې خوبونه دي خوبونه راته وایي. بلبل غوندې غږېږم ډارېږم کله کله، د سوي زړه دا پاته ارمانونه راته وایي. پوهېږمه جانانه چې خفه یې خو بیا ولې، د مینې هر داستان دې ماښامونه راته وایي. زه پروت یم د لوی اسمان د چتر په یوه څنډه، یوه حوره د جنت د کتابونه راته وایي. شاعر یم د نظم ملغلرو پسې ځمه، ښکلاوې دي جانانه خپل خیالونه راته وایي. ریحانه ستا په عشق کله باور کله نظر، ریحان ملا ته ناست یم ناولونه راته وایي. وایي کوثر نه لرم یاره چې دروال وځمه درشم، یوسف غوندې په عشق باندې به کله زه خبر شم. راوالوتم د باز پنجو کې ګیر شمه په خپله، اکثر به د یو سر د لاسه زه هم سره لښکر شم. زه زوی د ابراهیم خلیل الله یم جانانه، په کلي کې به نه ګرځم هسې نه نظر شم. او اولاد د بني ادم یم اشرف المخلوقات یم، جنت ته به هم ځمه جنتي به یاره زر شم. ریحانه مسافر یم په مور مې سلام وایه، له کوره کلي لرې شم له ښاره مره ورسم. دا مینه ناک ده وایي معصومې سترګې او دا تورې زلفې، جانانه پرې بږدمه نورې زلفې. په نیمه شپه کې چې یې دید کومه، په مخ پرتې وي دورې دورې زلفې. او زه د باران په تمه ناست یم یاره، په ما له هرې خوا راورې زلفې. ته ملامته یې په ما تر دغه حده یاره، چې په غزل غزل دې ګورې زلفې. زه نن ناروغه یم طبیبه یاره، په باد دې هرې خوا ته خورې زلفې. ریحانه شعر لیکل خو هسې نه ده، په ما رااړوي جانان له هر یو لوري زلفې.